حکومت د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون لومړني وړاندیزونه در راستای تطبیق فیصله های کمیسیون انشالله کار عملی آغاز خواهد شد. د افغانستان او آلمان د سل کلنې دوستۍ لمانځنه. آلمان در شمال افغانستان به طور خاص مسئولیت و رهبری پروگرام های امنیتی و اقتصادی را به عهده داشته است و ما از آن تشکر می‌کنیم. او د کلیوالي سیمو لپاره د 250 میلیونو په ارزښت د پروژو تړونونه. د لوی او مهربانه خدای په نامه ډېر قدر منې لیدونکو سلام. نن یکشنبه د رمضان مریض کال د وږي اتمه چې د 2015 میلادي کال د اګست له 13 نیټې سره سمون خوري. ستاسو د روغتیا په هیله پام کړئ د دې مهال خبري سرویس ته. د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون د پارلماني ټاکنو په هکله خپل وړاندیزونه حکومت ته وسپارل. په دې وړاندیزونو کې یو دا دی چې د واحد او غیر قابل انتقال رای سیستم باید تغییر ومومي او په موازي سیستم بدل شي چې د ګوندونو ونډه پکې روښانه شي. اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله ویل چې د دغو وړاندیزونو د عملي کولو لپاره به کار پیل کړي. له څلوېښتو ورځو بحثونو او جنجالونو وروسته د ټاکنیزو اصلاحاتو ځانګړی کمیسیون په 11 برخو کې خپلې لومړنۍ مشورې د بسی په توګه د افغانستان حکومت ته وړاندې کړې. د دې وړاندې شوې بسی په بنسټ باید د ولسي جرګې او د ولسوالیو د شوراګانو ټاکنو ته زمینه برابره شي. د دې وړاندې شوې بسی مهمې برخې د هر ولایت د نفوسو په کچه ټاکنیزې حوزې ځانګړی شي، نه د اداري واحدونو په اساس. د رای ورکوونکو تازه نوملړ معلوم شي او د دې نوملړ له جوړېدو مخکې هیڅ ټاکنې ترسره نه شي. د برېښنایي تذکیرو ویش باید ژر تر ژره پیل شي. د رای ورکونې اوسنۍ کارتونه باید باطل اعلام شي. داسې بنسټ رامنځته شي تر څو پر وړاندې یې ټاکنیز کمیسیونونه ځواب ویونکي وي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنې پر مهال د څه د پاسه زرو موقتو کارکوونکو د جذبولو پر ځای د ښوونځیو له ښوونکو، د پوهنتون له استادانو او دولتي کارکوونکو څخه کار واخلي. د افغانستان ټاکنیز نظام باید د واحد او غیر قابل انتقال له سیستم څخه په موازي سیستم چې په هغې کې په ولسي جرګې کې د سیاسي ګوندونو ونډه مشخص کیږي بدلون عمومي. کمیسیون مرحله اول کار خوده به پایان رسانی ده و پیشنهادات و نظریات کتبی یک گزارش در اینجا وجود داره، خدمت شما تقدیم میکنم. حکومت هم ژمنه کوي چې د دې وړاندیزونو د پلي کولو لپاره عملي کارونه پیل کړي. له هغې جملې اجرایي رئیس یو ځل بیا د الکترونیکي تذکیرو پر ژر ویش ټینګار کوي. باطل کردن کارت های موجود رایدهی، مسئله دور بودن مراکز رایدهی، مسئله تحصیل، استقلال کمیسیون ها، طریقه گزینش، ساختار و ظرفیت که چه کارهای صورت بگیره، نظام انتخاباتی، هر کدام از اینا شما پیشنهادات دارین و پیشنهادی هم به ایسی نظر دوتن از اعضای محترم کمیسیون علاقه بری پیشنهادات شما است که همیشه انشالله از نظر گذرانده و در راستای تطبیق فیصله های کمیسیون انشالله کار عملی آغاز خواهد شد. و به کتل شي چې حکومت به کله دا وړاندیزونه عملي کړي، آیا په لږ وخت کې به د ولسي جرګې د ټاکنو د ترسره کېدو نیټه معلومه شي؟ هغه پوښتنې دي چې د افغان ولسمشر او اجرایي رئیس لخوا د عملي ګامونو د اخیستو سره به یې ځواب وموندل شي. په ارګمانۍ کې د افغانستان او آلمان سل کلنه دوستي ولمنځل شوه. افغان ولسمشر محمد اشرف غني د افغانستان په مثبتو پرمختګونو کې د آلمان مرستې د اهمیت وړ وبللې او اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله وویل چې د افغانستان او آلمان د اړیکو په هکله په ویاړ خبرې کېدای شي. په دغه مراسمو کې د آلمان د بهرنیو چارو وزیر ژمنه وکړه چې له افغانستان سره به د آلمان مرستې او همکاري دوام ومومي. له نن څخه سل کاله مخکې، یعنې په 1941 میلادي، افغانستان او آلمان سیاسي او ډیپلوماتیکې اړیکې ټینګې کړې.
د ارګله ټینګښت سره سم آلمان په افغانستان کې د سړکونو بندونو او ودانیو د جوړولو په برخه کې همکاري پیل کړه. یو بلګه د دارلمان ماڼۍ ده. د همدغو تاریخي اړیکو په مناسبت په ارګ ماڼۍ کې مراسم جوړ شوی و چې په ترڅ کې افغان ولسمشر محمد اشرف غني د آلمان مرستې د پام او اهمیت وړ وبللې. در 14 سال اخیر آلمان میزبان 3 کنفرانس مهم بوده است. یکی کنفرانس تاریخی بون که شالوده نظام کنونی افغانستان در آن بنیانگذاری شد و آلمان علاوه بر میزبانی در ایجاد ایسف و کمک های همه جانبه به افغانستان نقش پیشتاز را ایفا کرده است. به علاوه این کمک ها آلمان در شمال افغانستان به طور خاص مسئولیت و رهبری پروگرام های امنیتی و اقتصادی را به عهده داشته است و ما از آن تشکر می‌کنیم. افغانستان او آلمان په 1991 کال کې د ستراتیژیک همکارۍ تړون هم لاسلیک کړ چې له مخې آلمان له افغانستان سره تر 30 کلونو پورې په بیلابیلو برخو کې همکاري کوي. د آلمان د بهرنیو چارو وزیر فرانک والټر شتاین مایر له افغانستان سره د خپل هیواد د مرستو ژمنه یو ځل بیا تازه کړه. ich zitiere په افغانستان کې 45 آلمانی سرتیرو او 3 افسران خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. آلمان به د باثبات افغانستان لپاره خپل مرستو او همکاریو ته دوام ورکړي. اجرایی رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله فرانک والټر شتاین مایر سره په ځانګړې لیدنه کې وویل چې آلمان د افغانستان په ثبات او پرمختګ کې د پام وړ کارونه کړي دي. مردم افغانستان به جرمنی به دید خاص میبینند. سالهای قبل از جنگ نام شناخته شده و ایش یک دوست افغانستان و کمک کننده به افغانستان بودند. آلمان دی ایساف په چوکاټ کې افغانستان ته 4000 سرتیری را لګلی و چې اوس یوازې 800 آلمانی سرتیری په افغانستان کې پاتې دي. دغه راز آلمان په 13 کلونو کې د افغانستان د بیارغونې په برخه کې 3 میلیارد یورو مرسته کړې ده. د آلمان د بهرنیو چارو وزیر فرانک والټر شتاین مایر وایي چې په افغانستان کې د سولې لپاره د خبرو دروازې باید ونه تړل شي. هغه ویل چې پاکستان ته به له یوه روښانه پیغام سره سفر وکړي. هغه د افغانانو په رهبرۍ د سولې د خبرو ملاتړ وکړ او زیاته کړه چې هیواد په دې لاره کې د افغان حکومت سره همکاری ته تیار دی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې پاکستان ته په صراحت ویلي چې د افغانستان په وړاندې خپل دریځ بدل کړي او خپل صداقت په عمل کې وخی. د آلمان د بهرنیو چارو وزیر فرانک والټر شتاین مایر چې د کابل برلین د سل کلنو نیکو اړیکو په مناسبت کابل ته راغلی له خپل افغاني سیال سره یې د لیدو په مهال وویل چې آلمان به له افغانستان سره خپلو مرستو او همکاریو ته دوام ورکړي. هغه وویل چې هیواد یې د افغانانو په مشرۍ د سولې له خبرو ملاتړ کوي. د ټینګار وکړ چې په افغانستان کې د سولې دریڅې باید بندې ونه ساتل شي. دا سولې کوم بهیر چې افغان حکومت پیل کړی باید په مخ ولاړ شي او سولې ته د رسېدو لارې باید ونه تړل شي. زه د دوشنبه په ورځ پاکستان ته ځم او پاکستاني چارواکو ته به یو روښانه پیغام ورکړم او له هغوی سره به خبرې وکړم. دا باید روښانه کړم چې آلمان به د افغانستان دوست هیواد پاتې شي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر هم وایي چې د سولې خبرو ته به دوام ورکړي. ده وویل چې پاکستان ته یې په وروستي سفر کې روښانه پیغام ورکړ او په تمه دی چې د پاکستان وروستي ګامونه به څه وي. هدف این سفر امی بود که ما پیام مردم افغانستان و دولت افغانستان به پاکستان برسانیم که حملات کابل، حملاتی که در شاه شهید و اکادمی پلیس صورت گرفت نقطه عطف بود در افغانستان و ما از پاکستان می خواهیم که هر چیز زودتر واضح بسازه که برنامه عملی که علیه کسانی که بر علیه مردم افغانستان جهاد اعلان می کنند چیست. دا په داسال کې د چې په افغانستان کې د ځانمرګو بریدونو او جګړو له زیاتېدو سره د کابل او اسلام آباد اړیکې ترنګړې شوې دي. کابل اسلام آباد څخه غوښتي چې د هغو وسلوالو ډلو له ملاتړ څخه لاس واخلي چې د افغان حکومت په ضد جنګیږي، خو پاکستان تر اوسه د کابل دغې غوښتنې ته روښانه ځواب نه دی ویلی. د امریکا د دفاع وزیر شتون کارتر وایي چې له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتو پلان بدلون نه دی کړی. شتون کارتر ویلي چې د باراک اوباما د پریکړې سره سم به د 2014 میلادي کال تر پایه به په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر 0 سرتیرو ته راټیټ شي.
په داسې حال کې چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې ترنګلی شوي او وسلوال طالبان په لرې پرتو ولسوالیو پر لپسې بریدونه کوي، امریکایي چارواکو ویلي چې له افغانستان څخه د دوی د سرتیرو د وتو پلان نه دی تیار شوی. د امریکا د دفاع وزیر اشتون کارتر په کالیفورنیا کې خپلو سمندري ځواکونو ته په خبرو کې ویلي چې د باراک اوباما د پریکړې سره سم به له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتو بهیر په مخ ولاړ شي. What I'm very familiar with and some of you are old enough. افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د حضور په حق لا کوم بدلون نه دی راغلی. ولسمشر دا روان کال په سر کې پریکړه وکړه چې د همدې کال تر پایه به 9000 سرتیری په افغانستان کې پاتې شي. دا تر هغه دوه کاله مخکې جوړه شوې او د روان کال تر پایه به زموږ د سرتیرو شمیر یوازې په کابل کې محدود شي. کارتر ویلي چې امریکا به د افغان پوځ ملاتړ ته دوام ورکړي. You provide دا زیاته مهمه ده چې امریکا او د هغې نړیوال ملاتړي د افغان ځواکونو ملاتړ ته دوام ورکوي. افغان ځواکونه د خپل هیواد د امنیت د ټینګښت او له وسلوالو طالبانو سره د مبارزې مسؤلیت لري. د هغه په وینا د جګړې په روان فصل کې د افغان سرتیرو وړتیاوې د پام وړ او ستاینې دي، خو زیاته کړې ده چې که په افغانستان کې په ځانګړو شرایطو کې د ائتلافي ځواکونو مرستې ته کومه اړتیا ولیدل شي، دوی مرستې ته تیار دي. بهرنی خبرونه تر لنډې دمې وروسته. دا هم څو لنډې بهرنۍ پیښې. د عراق په الانبار کې د امریکا په مشرۍ د ائتلافي ځواکونو د هوایي بریدونو په پایله کې د داعش 43 تنه غړي وژل شوي دي. د عراق امنیتي چارواکي وایي په دې سیمه کې داعشیانو غوښتل مهمه غونډه ترسره کړي. له دې سره په یو وخت ویل کېږي په رتبه خر کې له دې ډلې سره د اختلافونو له امله د دې ډلې لخوا اویا تنه نیول شوي دي. د پیښې شاهدانو ویلي دا پیښه له هغه وروسته ترسره شوې چې د سیمې خلکو د داعش پر ضد لاریون ترسره کړی دی. د سعودي عربستان د الخبر خار په یوه خارګوټي کې د اورلګیدنې له امله دوه تنه وژل شوي او 115 تنه نور ټپیان شوي دي. د سعودي عربستان چارواکو اعلان کړی په ټپیانو کې یو زیات شمیر بهرني وګړي هم شته چې د یو شمیر کسانو وضعیت یې د اندېښنې وړ دی. عیني شاهدان ویلي دا پیښه په هغه ځای کې رامنځته شوې چېرته چې د ارمکو نفتي شرکت کارکوونکي ژوند کوي. د ارمکو نفتي شرکت په سعودي عربستان کې یو له فعالو او سترو نفتي شرکتونو څخه دی. وسلوالو د بلوچستان په ګوادر کې پر هوایي ډګر حمله کړې چې یو انجینر یې وژلی، یو تنې ټپي کړی او یو بل انجینر یې ژوندی له ځان سره بیولی دی. د برید په پایله کې د هوایي ډګر راډار سیستم په بشپړه توګه زیانمن شوی دی. پولیس وایي وسلوال په موټر سایکل سپاره وو او تر برید وروسته د پیښې له ځایه تښتېدلی دي. د دې برید مسؤلیت تر اوسه کومې وسلوالې ډلې نه دی منلی، خو د ایران پولې ته نږدې په جنیوا، پسنی، اواران او تربت سیمو کې خپلواکي غوښتونکي بلوڅ وسلوال زیات فعال دي. اقتصادی خبرونه تر لنډې دمې وروسته. دا هم اقتصادي خبرونه. نن د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزارت او د کلیوالي پرمختیایي شوراګانو ترمنځ د اتیا پروژو تړونونه لاسلیک شول. دغه پروژې د 256 میلیونه افغانیو په لګښت د پرمختیایي شوراګانو او خصوصي ساختماني شرکتونو لخوا جوړیږي چې د دولت او آسیایي بانک له لورې تمویلیږي. نبیله حافظي له نورو جزئیاتو سره. د کلیو د پراختیا او بیارغونې وزارت د ساحوي پروژو په چوکاټ کې د انکشافي شوراګانو سره د پروژو د تړون په لړۍ کې د کلیوالي پرمختیایي شوراګانو او د وزارت ترمنځ د بیارغونې په برخه کې د اتیا پروژو تړونونه لاسلیک شول. د دې پروژو په تطبیق سره به په د پورتنیو ولایاتو کې 1,95,509 نفره مستقیما ترېنه ګټه واخلي او 1,06,950 کاري ورځې به ایجاد شي. همدارس د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزیر د پروژو پر کیفیت ټینګار وکړ او زیاته کړه چې خپله بعد د پروژو د تطبیق په مهال د هغوی لپاره لیدنه وکړي. سره کیفیتش بحث بکنیم و از کیفیتش اطمینان پیدا کنیم. و یک چیز دیگر که ما میخوایم که به ارتباط کیفیت ما می رهبری وزارت فیصله کردیم که همیشه از ولایت خود ما دیدن بکنیم، نه تنها از تکمیل پروژه بلکه در جریان پروژه هم بریم. و تا کنون ما حداقل شخصا خودم
و به شمول موین صاحبا از درود 13 ولایت تانوس در ظرف می 6 ماه ما دیدن کردیم و از پروژه خود وارسی میکنیم. د کلیوالی پرمختیای شوراګان او استازي هم په ولایتونو کې د داسې پروژو عملی کېدل ډیر کټور بولی. برنامه های وزارت احیا و انکشاف دهات در حکومت محلی دایکندی مؤثر بوده و ما دومین قرارداد است که ما امرای جناب وزیر صاحب و امرای وزارت احیا و انکشاف دهات امضا کردیم. از یک سر ما اعتماد کردن تشکر میکنیم. په دغه پروژو کې استنادي دیوالونه، کانالونه، سربندونه، سړک، خوندزي او ټولنیز مرکزونه شامل دي چې په 14 ولایتونو کې به عملي شي. اوس هم د بهرنۍ اسعارو پر وړاندې د افغاني ډیرکټې ورکړې وایي. یو امریکایي ډالر 3.8 افغانۍ 80 پوله، یو یورو 2 افغانۍ 40 پوله، یو انګلیسي پاوند 90 افغانۍ 50 پوله، د امارات یو درهم 10 افغانۍ 40 پوله، زر ایراني تومانه 19 افغانۍ 10 پوله او زر پاکستانی کلدار 619 افغانۍ. ډیر قدر منو لیدونکو، سپورتي خبرونه باز ما همکاره ګالیا رڼا نورستانی چې هم د شیبل مصر په سیده کې ده تاسو وړاندې کړي. ګالیا جان په خیره کوم نصر جان یو ستړي مشي. قدر منو لیدونکو، سپورتي خبرونه ګورو خو لاته میز خورسته. قدر مرلیدونکو بیا هم سلام، سپورتی خبرونه ته خراغلاس. د پولیسو فری فایت سیالی پیل شوی. د فری فایت درې سوه لوبغاړي په څلورو عمري ګروپونو کې چې هلکان، تنکي ځوانان، ځوانان او غټان دي، د کورنیو چارو وزارت د پولیسو د عمومي قمانداني لخوا په پیل شویو سیالیو کې ګډون کوي. د معلولینو او معیوبینو د کرکټ ملي ټیم د کرکټ په نړیوالو سیالیو کې د ګډون لپاره بنګلادیش ته ولاړل. د کرکټ په نړیوال تورنمنت کې چې د سره صلیب نړیوالې کمیټې لخوا پیلیږي، سربیره پر دې چې د افغانستان د کرکټ ملي ټیم او بنګلادیش چې کوربه هم دی ګډون لري، د انګلستان، پاکستان او هندوستان کرکټ ټیمونه هم په دې سیالیو کې حضور لري. د افغانستان د معلولینو او معیوبینو د کرکټ ملي لوبډله په دې سیالیو کې د څلورو ټیمونو سره سیالي کوي. قدم لیدونکو، سپورتي خبرونه همدومره وو. اوس هم د هوا حالات زما همکاره مینا منګلې تاسو ته وړاندې کوي. ترانو لیدونکو ستړي مشي، د سبا د پاره د هیواد ځینو لویو ښارونو د هوا حالاتو وړاندوینه ګورو چې څنګه ښودل شوی. اما پیل کې کابل هوا حالات ګورو. سبا د پاره کابل اسمان شین دی. تاسو ګورئ چې د تودوخې لوړه درجه 9.8 ته هم ولس ښودل شوی. همداراز د هرات هوا حالات ګورو. هرات اسمان شین دی. د تودوخې لوړه درجه 10.8 ته هم 14 ده. د هرات تر څنګ مزار شریف هوا حالات هم ګورو. مزار شریف څنګه ښودل شوی؟ مزار شریف اسمان شین دی. د تودوخې لوړه درجه 2.8 ته هم 22 ښودل شوې ده. د جلال آباد هوا حالات وړاندوینه هم ګورو چې سبا د پاره ښودل شوی. جلال آباد اسمان شین دی. 1.3 لوړه درجه او 2.3 هم ټیټه درجه ښودل شوې. همداراز زو د قندهار هوا حالات هم ګورو. قندهار هم اسمان شین دی. 3.3 لوړه درجه، 9.3 هم ټیټه ښودل شوې. بلاخره غزنی ښار هوا حالات ګورو. غزنی اسمان شین دی. د تودوخې لوړه درجه 28 ته هم 15 ده. د ملتیا مننه، شپه مو په خیر. د خپل همکارانو څخه په مننې، ډېر قدر منو لیدونکو، تاسو زموږ دا اودیتا ورته نور مهم خبرونه په ویب پاڼه کې هم لیدلی شئ چې پته یې ده aryananews.ae. درنو لیدونکو، لاریانا څخه د دې مهال خبری سرویس پای ته رسیږي. لاریانا نیوز څخه دوام لري، خو تر لنډې دمې وروسته. الله مو مل.